نوی هنرمند دی هغو ته به چانس میلاوشي. هم دغه خواهش دی چې چا کې څومره صحیح نو چې هغه رامخکې کړو. زموږ د بشیر صاحب هم دغه خواهش دی چې چا کې څه وي چې هغه موږ رامخکې کړو. ډېره مننه جی. اوس به راته څه وایې؟ نو غزل خو شاید به هم وویلې، اقبال یوسفزي صاحب هم وویلې، او خلیل دا هم وویل. ما دا دغه منتخب کړل چې د کلیوالو د وطنوالو ته د ساده غونې سیز ووایو چې دوی خوشحاله شي. بالکل ډېر خوند به وکړي انشاءالله. نو ورځئ پرې د خیر سره. خدایا ستا نوم د کریم رحیم رحمان، سوک بادشاہ کړي سوک ملنګ کړي په جهان، او زړه دې نیشته چې په چا باندې زهیر شي. او ستا پسه که سوک بادشاہ او سوک فقیر شي، بکور کلی ورانی گی پما دی وران کڑکتا تپورتا وطنو نا، جانا نویخ کی کو دائی و دیوان پکو سمی لاسنی ولتی روی، سوچ می دا ولی نونا مسافرت شوی خوار زشم کز شما، نور بد زمکی خوب کوم چی زڑا شما، بخواد صدق یارانی می خوایا ونی کی کافی وا، اس کا دھیان کی کبھی سلا بھی اڑنا، جما جانا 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 نا دبی لتا بجون دن سنگتی رو ماں، زلی ونی دخ پلشنا غمون کرما یا رکم کم پلو بزما یا رکم، گلی ونی د پلشنا غمونو کرما یا رکم کم پلو بزما یا رکم کم پلو بزما یا رکم.